جنگیر لالا جنگیر لالا گوره دا خنداگانی دا بربقینیم نما نما گوره غلی برانکینی غلی از ماستا و دشمنی شروع شوزان ده دشمنی ده تو دشمنی کولای شی ولی نشم کولای مرتالا بڑس سو کئی تو خو ڈس سر ادری سر کنڈی آڑے خدای مسلمان دا خدای مسلمان ته چې څو ډاډه په دې جانګیر لالا باندې ډاډه کنه تاسو به یو هځې دې ګیر کې کنه نه مرغټ نه دی رانی سي دا اوچت اوچت چې وې دا جانګیر لالا په سر وې لالا می ژوندې ره لالا می ژوندې ره په دوه ګوتو کې در نه ساو باسي ښا پوه شوې ای اے بس اے قمر نو زو وستا تے سو ام یار استا پو اے کول ڈیر گران کار نے تس تے لے لے شی ماتا تو ماتا سوے تو ماتا سو اے اس پدی ٹیم در زما 75 ما سر پار ساتن لے تھینک یو عمر تن از چ در غلے آز چ در غلے ما بعد ولد اباگا کول دا منڈی دی والے اغه خو زما کارو دے یاری نے چ کوالتا هغه زما کارو کار نو کار نو کارونه چارته وو بېکاره هغه ټیم کښې ما سره 75 نه وو اوس لالا 75 اخېستلې وای کې څوک خبرې کوي په تندي والا جاجر درې د 75 اخېستې دی وټه کړه بری پکول دا یو ډز ولا پدې پکول کوم را پکول به دې څه چوللی اسی لالا دا جلال خان شرمی گیم نه کنه نه نه اصلا خوب ورسه دی مالک سره دی جلال کسا نه لیندر ورسه لیندر ورسه نه بیم ورسه مشین نه بیم ورسه پراته نه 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 نیست بسرم نیستی ولی نیست ده سره چوی ده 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 وماتی ولی چه مصر پلانکه ایتا ماچه را ده سره سم نیستی ده دوم را نر نره آو کنه اے دا خدای مسلمان اے دا خدای مسلمان قمرا اے قمرا وای دشمنا گورا تکبر خشانه دے لکه تا چې وکړه اے دغه زیاتې زیاتې خبرې کول سره د سړي زړه خوشحاله شي او کنه بیا مې معاف کو خیر دی زه معاف نه کو جی معاف کولو والا الله دا الله ذات یې مګه خاص سره شي چې زموږ بشاره جس چې دغه سي بس هر څه ټیک دی خدا خود زندگی نه معاف په کلام کې اغه ذکر بنه کې خدا کا وای ولې ملک څه دونه 75 دی یاره نه غږ نه کوي چې بیا به مې پولیسو نیسي د پولیسو نه پکې یاره چا راوستې نه کا په مینه کې چا یاره راوستې را مینه کې خو بے لیسنس یې ګرځي تھینک یو طارق خان وګوره مټه پکې مرګرو وي په پختو کې خو پختې ماتي کی کنه ای جلال خان خو مزه ماتوم پدې څه شي څه پختې وره ها دا څنګه دا پتا دونه چر څنګه درځي یاره هی هی هی